بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې زه د لوی افغانستان د غورځنګ ګام د اړخه د لر او بر ټول افغان ولس ته د مینې نه ډک سلامونه وړاندې کوم. زما د نننۍ بیانې موضوع ده پولې یا سرحدات. ګرانو وطنوالو، پوله یوه داسې اصلي یا مصنوعي کرښه ده چې جغرافیایي سیمې په خپل منځ کې سره جلا کوي. سرحدونه هیوادونه، ایالتونه، ولایتونه، ښارونه او قصبې سره جلا کوي. پوله هغه ساحه په ګوته کوي چې یوه ځانګړې اداره په هغې خپل کنټرول لري. د یوې سیمې حکومت یوازې کولی شي په خپلو پولو کې دننه قوانین جوړ کړي او بیا یې پلی کړي. سرحدونه د وخت په تېرېدو سره بدلیږي. کله کله د یوې سیمې خلک د تاوتریخوالي له لارې بله سیمه په زور ونیسي. کله کله ځمکه په سوله ییزه توګه د تجارت یا د خرڅ لپاره پلورل کیږي. ډېری وختونه ځمکه د نړیوالو تړونونو له لارې د جګړې وروسته ویشل کیږي، لکه د کوریا د جنګ نه وروسته د شمالي کوریا او د جنوبي کوریا منځته راتلل، او د دویم جهاني جنګ نه وروسته د جرمني په دوه هېوادونو کې تقسیمېدل، مغربي جرمني او مشرقي جرمني. او څه سرحدونه د یورپي هېوادونو د کالونو پیداوار وي، لکه د ډیورنډ د توره او کرغېړنه کرښه. ځینې وختونه سرحدونه د طبیعي سرحدونو لکه د سیندونو یا د غرونو د لړۍ سره تیریږي. د مثال په توګه د فرانس او هسپانیې ترمنځ سرحد د پیرینس غرونو په سر کې دی. د متحده ایالاتو او مکسیکو ترمنځ سرحد د ریو ګرانډې په نوم یو سیند تعقیبوي. د څلورو هېوادونو نایجر، چاډ، کیمرون او د نایجیریا سرحدونه د افریقا د چاډ د اوبو د تالاب سره ویشي. خو د ډیورنډ کرښه په دې یوه قضیه کې هم نه راځي. مطلب دا چې دا یو غیر منطقي او غیر طبیعي کرښه ده. ډېری وختونه سیاسي سرحدونه د خلکو هغه ګروپونه ویشي چې کوم ګډ مذهب، کلتور، نسب یا ژبه، ځمکه او ګډ تاریخ لري. د دویم جهاني جنګ نه وروسته د المان ملت تر کال 1909 پورې د ختیځ المان او لویدیځ المان ترمنځ ویشل شوی و، خو په کال 1990 کې بیا یو ځای شو او پوله ورکه شوه. د المان یو ملتپال فیلسوف جوهان هرډر ویل چې که تاسو ملتپال د دوی د هېواد نه محروم کړئ، نو تاسو به دوی له هر څه نه محروم کړئ. د جرمني یو ډېر پیاوړی سیاسون بسمارک به ویل چې د جرمني خاوره او وینه سره یو دي. د المان یو ملتپال شاعر ارنست مورټیمر ارنډټ ویلی دي چې د مذهب تر ټولو لوړ شکل دا دی چې د خپل وطن سره د قانون، شهزادګانو، پلرونو، میندو، میرمنو او بچو څخه هم په جوش سره ډېره زیاته مینه کول دي. دا په دې معنی ده چې هغه د خپل وطن سره مینې ته تر بلې هرې مینې لومړیتوب ورکړی دی. د فلسطین د ازادۍ د ډیموکراتیک فرنټ لیډر نایف هوتما استدلال کوي چې د وطن ارزښت د هغه د اقتصادي ظرفیت له مخې نه ټاکل کیږي. مونږ چې د څه لپاره جنګیږو، نو که دا یو بنجر او دښته ده چې یوازې ازغي پکې وده کوي، خو دا مونږ ته په سر سترګو قبوله ده. په حقیقت کې ځمکنۍ شخړې د سرحدونو د ژوند یوه برخه ده چې د سیمو په څنډو کې د ټولنو په منځ کې شتون لري. ځمکنۍ شخړې زموږ د نړۍ د سیمو په روان بدلون کې په بشپړ توګه برخه اخلي روان دی. خو په حقیقت کې هیڅوک باید په دې حیران نشي، ځکه چې دا د جغرافیا د پوهانو او د تاریخ د پوهانو لخوا ښه مستند شوي دي. داسې انګیرل کیږي چې انسانان تر ټولو له هغه چا سره اړیکې لري چې څوک د ژبې، کلتور او د تاریخ په لحاظ سره دوی ته نږدې وي، او دغه وجه ده چې دا په نړیواله توګه په سرحدونو مستقیم تاثیر لري، او یو بل ته د دولتونو د سرحدونو واټن او نږدېوالی د دولتونو ترمنځ مهم رول لوبوي. د سرحداتو یو پوه هنګ وان هوټم وایي سرحدونه هغه خلک جلا کوي چې په مختلفو قومونو پورې اړه لري. په دې توګه هغه باور لري چې د جغرافیې ترڅنګ د سرحدونو په مطالعه کې ټولنیز، کلتوري او اقتصادي اړخونه هم باید په پام کې ونیول شي. هغه په دې باور دی چې دا قومونه د دوی ټولنیز دودونه، د جغرافیا او سیاسي سرحدونه، حتی د دولتونو او سرحدونو له رامنځته کېدو نه ډېر د مخکې نه شتون لري. رابرټ منډل هم استدلال کوي
چې کچره سرحد د قومونو تاریخي حدود سره په مطابقت کې نه وي نو دا سرحد به شخړې او جنگونه حتما منځته راوړي. بل اړخ ته ګټورې سرچینې هم د دوه هیوادونو په منځ کې یو ډېر لوی رول لوبوي. د یو هیواد د بل هیواد د مالدارو سرچینو سیمو کنټرول ترلاسه کول د سرحدي شخړو او جګړو لامل کېدای شي، په ځانګړې توګه په هغه وخت کې چې د سرچینو کموالی د پام وړ وي. نو د دوه هیوادونو په منځ کې چې کله داسې کرښې راښکودلی شي چې په هغې کې د یو اړخ ګټورې سرچینې د بل اړخ په قبضه کې راشي نو جنګ به حتمي کېږي. لکه پاکستان د ډیورنډ د کرغېړنې کرښې نه تر د اباسین پورې د افغانستان په ځمکه قبضه کړې ده چې دا ټوله 1,40,000 مربع کیلومتر رقبه د معدنیاتو نه ډکه ده او د افغانستان اوبه پاکستان ښه په مړه خېټه مفت استعمالوي. نو په داسې حالاتو کې به یو ځل جنګ خامخا کېږي. بل اړخ ته کله چې د پولې شخړې لامل قومي ستونزې وي نو احتمال لري چې د تاوتریخوالي شخړې لامل شي. دا ځکه چې خلک د قومي مسلو په اړه په کلکه احساساتي او تاوتریخوالي سره عکس العمل ښایي. نو د افغانستان او د پاکستان په منځ کې خو قومي د ځمکې او د سرچینو ستونزې دي. نو آیا دا ستونزې به د جنګ نه پرته څنګه حل کېږي؟ آیا پاکستان به دا ځمکې او سرچینې افغانستان ته په رضا ورکړي چې راشي خپلې ځمکې او سرچینې مو ترلاسه کړي؟ د دې خبرې د چا سره جواب شته؟ خو دا کوم ګروپونه او یا کسان وایي چې دا ځمکه به پاکستان په خپله افغانستان ته د عدم تشدد له لارې په خپله پرېږدي، نو دا کسان که په لر کې دي او که په بر کې نو دا د پاکستان جاسوسان دي، ځکه چې دا د پاکستان د دولت پالیسي ده چې د تشدد نه به کار نه اخلي او عدم تشدد به کاروي، ځکه چې عدم تشدد د پاکستان د سالمیت، بقا او د بریالیتوب محور دی. د درېیمې نړۍ هېوادونو کې د ځمکې اهمیت ډېر لوی رول لوبوي او بیا خاص کر په هغو ځمکو چې کومې د یو هېواد نه اشغال شوي وي نو د ځمکې دعوې به خامخا رامنځته کېږي. نو که یو هېواد خپلې ځمکې ترلاسه کول غواړي نو خبره به جنګ ته ځي. لکه چې د افغانستان ځمکه اول په کال 1834 کې سیکانو په زور قبضه کړه، بیا انګریزانو د سیکانو نه په کال 1849 کې د ټوپک په زور دا ځمکه اشغال کړه، بیا انګریزانو په کال 1919 کې دا د افغانستان ځمکه خپل ناجایزه او حرامونې اولاد پاکستان ته په حواله کړه. نو دا خبره به یو ځل شخړې او جنګونه منځته حتما راوړي. سټیفن جونز په خپلو 4 مرحلو کې د سرحدونو ایښودلو پروسه تعریفوي. د هغه په وینا لومړی پړاو د ځمکې د تخصیص په اړه سیاسي پریکړې دي، دویم پړاو په تړون کې د حدود حلبندي کول دي، دریم پړاو په ځمکه کې د حدود ټاکل دي او څلورم او وروستی پړاو د سرحد اداره کول دي. خو که دا ذکر شوی پروسې له مختلف اړخونو څخه په دقت سره ترسره نشي نو دا به په سرحدونو کې د راتلونکو ناخوالو سبب خامخا ګرځي. اوس به ډیورنډ ته راشو. اولنی پړاو د انګریزانو او د امیر عبدالرحمن خان په منځ کې ځمکه وټاکل شوه چې د پښتنو په سیمه به چاړه راښکل کېږي. دویم پړاو په دویم پړاو کې فیصله وشوه چې کومې ځمکې به چاته ملاویږي. دریم پړاو د ډیورنډ د کرښې د اشرف غني د دولت پورې حد براري نه وه شوې او څلورم پړاو هغلته پاکستان په هغه وخت کې خپل حاکمیت قایم کړو چې کله افغانستان راښکلی شو چې دا د امیر عبدالرحمن خان او د اشرف غني افغان ولس او افغان وطن سره هغه خاینتوب دی چې تاریخ به دوی چرته هم معاف نه کړي. د پولو په اوږدو کې د راتلونکو شخړو او جنجالونو د مخنیوي لپاره دولتونه باید مختلف عوامل په پام کې ونیسي چې دا جغرافیایي، ټولنیز، کلتوري او سیاسي عوامل دي. د مثال په توګه د جغرافیې په شرایطو کې غوره سرحدي کرښه د طبیعي سرحدونو لکه د غرونو، سیندونو یا صحراګانو لخوا ترتیب شوی یو سرحد وي. په داسې حالاتو کې دا احتمال شتون لري چې په راتلونکي کې شخړې او لانجې رامنځته نشي. خو هینګ وان هوټم لیکي چې سرحدونه دوه قسمه وي، یو طبیعي چې ښه سرحد بللی شي او دویم غیر طبیعي سرحد چې بد سرحد بللی شي. اوس اباسین د افغانستان یو طبیعي سرحد دی ځکه چې په ریګویدا کې لیکل شوي دي چې د دې خبرو د هغوی سره ثبوتونه موجود دي چې 1400 کاله قبل مسیح کې پښتانه د اباسین نه تر د امو پورې په ځمکه مېشته وو او هم په هغه وخت کې به دوی په پښتو کې خبرې کولې چې دا لږ کم 4000 کاله جوړیږي. خو بیا وایي چې د دې نه مخکې موږ ته پته نه لګي. نو خبره هم هغه
15 کالونو ته رسي. نو د افغانستان طبیعي سرحد اباسین دی او دا قسمه سرحد ته هینګ وان هوټن ښه سرحد وایي. خو هغه سرحد چې چا په زور ورته پلوي نو هغه سرحد ته غیر طبیعي سرحد ویلی شي چې دا ښه سرحد نشي جوړېدلی. لکه د ډیورلاین کرښه غیر طبیعي سرحد دی چې په موږ په زور راتپل شوی دی. او هینګ وان هوټن وایي چې دا قسمه غیر طبیعي کرښې په راتلونکي کې ډېر شخړې او جنګونه منځته راوړلی شي. او بل هغه شخړې چې قومي عنصر لري ډېرې خطرناکې، حساس او د حل لپاره ډېر مشکل لري. او دا ډول شخړې د ډېر وخت لپاره دوام لري. لکه چې څنګه 133 کاله د ډیورنډ د دې تورې کرښې وشل، خو دا شخړه تر د اوسه پورې دوام لري ځکه چې دا قومي عنصر لري چې درونه په خپل منځ کې سره جدا کړي دي. د استعماري پولو په اړه باید یادونه وشي چې دا ډول سرحدونه معمولا د استعماري ځواک د ګټو پر اساس نیول کیږي او نور عوامل او د راتلونکو شخړو احتمال په پام کې بالکل نه نیول کیږي. نو ځکه احتمال شته چې دا قسمه کرښې ستونزې او جنګونه رامنځته کړي. یو روسي لیکوال دی ټالسټای، هغه لیکي چې ټول خوښ سرحدونه یو شان دي په داسې حال کې چې هر ناخوښه سرحد په خپله یوه ستونزه ده. هغه لیکي چې د ملکونو په منځ کې کوم سرحد د دواړو هیوادونو په خوښه منځته راشي نو د هغې هیوادونو په منځ کې په راتلونکي کې هېڅ ستونزې نه وي او هغې ته د خوشحالۍ سرحد وایي. خو چې کوم سرحد د دواړو ګاونډي هیوادونو په منځ کې د دواړو هیوادونو په خوښه منځته نه وي راغلی نو په راتلونکي کې هغه د یوې لوی ستونزې سره مخامخ کېدی شي. خو چونکې د ډیورنډ کرښه د انګریز استعمار د اړخه په افغانستان په زور وتپل شوې ده نو دغه وجه ده چې ډیورلاین د ډېرو وختونو راهیسې ډېر ستونزمن دی. نو چېرته به د احمدشاه بابا اصلي بچې په ار کې کینی او د خپل ځمکې تپوس به وکړي. نن ورځ د یوې داسې پولې شتون چې د پښتنو سیمه په دوه برخو کې ویشي او پښتانه په خپل منځ کې سره جلا کوي، نه یوازې د افغانستان او پاکستان ترمنځ جدي فوجي دښمنیو، ټولنیزو او اقتصادي مسایلو او جغرافیایي او سیاسي شخړو ته لمن وخي، بلکې پاکستان دا سیمه د ترهګرو ډلو، تاوتریخجنو یاغیانو او د جنایتکارو سازمانونو په مرکز بدله کړې ده چې په بدل کې د بې ثباتۍ حالت ته وده ورکوي. له همدې امله نړیواله ټولنه باید د پاک افغان د اوسني پولې بیا کتنه وکړي او د پخلاینې پروسې ته لاره هواره کړي. ګنې دا سیمه د یو خطرناک راتلونکي سره مخامخ کېدو وړ ده. په ټوله نړۍ کې سرحدي شخړې شتون لري. د نړۍ هیوادونه په چټکۍ سره د بدلون په حال کې دي. په ټوله نړۍ کې د موجوده هیوادونو شمیر نږدې هر کال پراخیږي او د دې ترڅنګ نوې سرحدونه او نوې سرحدي شخړې هم رامنځته کیږي. خو په دې کې هغه ولس او دولتونه چې د خپلو سرحداتو ساتنه وکړي او د لاس نه ورکړل شویو ځمکو په اواز کومې دعوه وکړي نو د هغې هیواد سرحدات خوندي او ولس خوشحاله وي. ځکه چې په ځای د دې چې دوی د خپلو سرحدونو اړوند جګړې وکړي نو دوی به د خپل وطن د آبادولو او بیا رغونې لپاره خپلې هڅې کوي. خو هغه ډېر بدبخته ولس او دولت وي چې د خپلو اشغال شویو ځمکو دعوه نه کوي بلکې معاملې پې کوي. نو د هغې هیوادونو او د ولس حال داسې وي لکه څنګه چې د افغان ولس او د افغان وطن دی. چې کله د ډیورنډ ټول تړون ته په غور سره وکتلی شي نو د افغانستان د تاوان نه پرته پکې بل هېڅ شی هم په نظر نه راځي. دا تړون د یو ډېر علمي دلیل لپاره هېڅ هم معنا نه لري. موټیمر ډیورنډ د خپلې کرښې په اوږدو کې د ویشل شویو خلکو د راتلونکي په اړه په اندېښنه کې هېڅ وخت هم نه دی تېر کړی. د ډیورنډ لاین اړوند زما د بلې ویډیو انتظار وباسئ. ګران وطنوالو، اوس په لوی لاس سپارم. تل دې وي پښتو، تل دې وي پښتونولي او تل دې وي د اباسین او د مارګلې د غرونو نه تر د امو دریا پورې زمونږ د پلار نیکه ګران خوږ ګلالې او ګل ګلزار وطن لوی افغانستان د ازادۍ په هیله مشال خان ټکر.